السلام علیکم. زموږ ګرانو خوبو دوستانو ملګرو په خاص ډول زموږ د یوټیوب چینل مینوالو او د ځانګړي واټساپ ګروپ ګوللیو شاګردانو ستړي مشي خدای دې وکړي چې ټول ښه جوړ یاست. او نور زموږ بیا ستاسو لپاره د کمپیوټر سپری زده کړې ویشتمه ویډیو سره زیر شوي یو. او نور زموږ کومه ویډیو چې دا بیا هم نوټ لپاره ځانګړې شوې ده، په نوټ کې هم د هارډویر برخو لپاره. او په نانی ویډیو کې موږ به تاسو په د هارډویر پنځمه برخه زده کوو چې کنیکټینګ یا کمیونیکیشن ډیوایس چې ویل کېږي هماغه ده. لاندې څخه وړاندې کومه ویډیو چې ومې سره هغه زموږ عملي برخه کوه، نن بیا هم نوټ برخه لپاره ځانګړې شوې ده. خرزو مثال په نانی ویډیو کې کنیکټینګ یا کمیونیکیشن ډیوایس پیژنو چې همدغه څه ته ویل کېږي، او سلول به په کمپیوټر کې او هدف ترې څه ده. تاسو ټول ګلالي شاګردان کتابچه او قلم راواخلئ او متوجه شئ. ښه، داسې وایي مثال چې کنیکټینګ ډیوایس آر دوز ویچ کنیکټ کمپیوټرس ټو ایچ ادر آر کنیکټ ډیفرنس ډیوایس ویت کمپیوټر. کنیکټینګ ډیوایس هغه ډیوایسونه دي، مثال هغه پرزجات او هغه آلې دي چې همدې په واسطه موږ تاسو کولی شو چې په خپل منځ کې کمپیوټرونه یو کمپیوټرونه سره مختلف ډوله ډیوایسونه مثال پرزجات شي موږ کنیکټ کو ونښلو. یعنی هغه ډیوایسونه مثال هغه پرزې دي کنیکټینګ ډیوایس یا کمیونیکیشن ډیوایس چې په واسطه موږ یو بل کمپیوټر هم تړلی شو نښلولی شو، یو کمپیوټر سره نور پرزجات هم نښلولی شو مثال ډیوایسونه. همدغه ته څه ویل کېږي؟ کنیکټینګ ډیوایس ویل کېږي یا کمیونیکیشن ډیوایس. ښه، تاسو متوجه شئ اوس پوره تفصیل ته. دا مثالونه دي اگزامپل کیبلس، اکسس پوینټ، هاب، سویچ، راوټر، بریج، داسې نور اټسیټرا. ښه، تفصیل په ور کوو پوره تاسو متوجه شئ ګلالي شاګردانو. دلته د کوم تعریفونه چې دي د ما پښتو هم ترجمه کړي، تاسو فقط ویډیو ته سټاپ کوئ او در سره نوټ کوئ، لیکئ او بیا یې دوباره پلی کوئ. ښه، تاسو وګورئ چې دا هغه آلې یا پرزجات څخه عبارت دي چې موږ د هغه په واسطه کمپیوټرونه یو بل سره خپلو منځو کې تړلی یا نښلولی شو، یا مختلف ډیوایسونه له کمپیوټر سره پرې نښلولی شو. دا هغه ډیوایسونه او هغه پرزې دي. مثال په انګلیسي کې ډیوایس پرزې ته ویل کېږي، پرزې ته پرسي کاله ویل کېږي، آلې ویل کېږي. هغه پرزجات مثال هغه آلې دي چې د په واسطه موږ تاسو په خپلو منځو کې کمپیوټرونه هم نښلولی شو مثال سره تړلی شو یو بل کمپیوټر، او د کمپیوټر سره مثال نور ډیوایسونه مثال نور پرزجات هغه هم نښلولی شو. لکه مثال چې شي اگزامپل یې دلته کیبل، اکسس پوینټ، هاب، سویچ، راوټر، پرنټر، داسې نور داسې نور مثال موبایل، هر رقم ته مثال پرزه چې شکړه شو کیبل په واسطه نښلولی شو. تاسو متوجه شئ دلته ما تاسو ته تصویري بڼه هم راخواستې ده. ښه، اوس په همدې موضوع ته راشو چې مثال په همدې خو پوه شو چې موږ د کنیکټینګ ډیوایس په واسطه مثال په خپلو منځو کې یو بل کمپیوټر او مثال یو کمپیوټر سره نور ډیوایسونه مختلف پرزجات کنیکټ کولی او نښلولی شو. اوس به همدې ته راشو مثال څنګه نښلولی شو او په کومه طریقه. ښه، تاسو لومړی اگزامپل وګورئ کیبل موږ تاسو ته راخیستې دي. کیبل ای کیبل په واسطه مثال تاسو کولی شئ چې له کمپیوټر سره بل کمپیوټر هم ونښلوئ، یو کمپیوټر سره پرنټر هم ونښلوئ، پرنټر تر څنګ موبایل هم سره ونښلوئ، سکینر هم سره ونښلوئ، همدې تر څنګ کمره هم سره کنیکټ کوي سره ونښلوئ، داسې نور داسې نور ډېر قسمه قسمه پرزجات مثال مونیټور هم تاسو نښلولی شئ، قسمه قسمه ډیوایسونه له کمپیوټر سره له کیبل په واسطه چې کړی شئ کنیکټ کولی شئ. هغه خپله همدې کیبل ته کنیکټینګ ډیوایس ویل کېږي. ها، همدې تر څنګ اکسس پوینټ ده. اکسس پوینټ به مثال د ښوونځي شاګردانو پرتله لږ موضوع غټ وي، مثال مسله به لوړه وي، ځکه چې اکسس پوینټ مثال یا راوټر یا هب یا سویچ دغه دی کمپیوټر ساینس پوهنځي آی ټي څانګې مسله ده نیټورکینګ. ها، خو خیر باید لږ لږ تاسو هم په پوه یاست که بیا به تاسو کې مثال یا په ګروپ کې یا یوټیوب له لارې کوم داسې مسئلې نه مثال چې کمپیوټر ساینس پوهنځي کې هغه ته بیا معلومات اتمن کېږي. ښه، تاسو متوجه شئ کیبل په واسطه خو پوه شئ مثال چې کیبل په واسطه موږ تاسو مختلف ډیوایسونه یو بل سره کنیکټ کولی شو، مثال یې کمپیوټر سره کمره هم کنیکټ کولی شو، پرنټر هم کنیکټ کولی شو، سکینر هم کنیکټ کولی شو، داسې نور علاوه مثال موبایل هم کنیکټ کولی شو، قسمه قسمه ډیوایسونه له کمپیوټر سره له کیبل په واسطه نښلولی شو. ښه، له همدې تر څنګ مثال اکسس پوینټ ده. اکسس پوینټ بیا لکه څرنګه چې ستاسو په موبایل کې هاټ سپاټ ده، هاټ سپاټ په ډول مثال لري، مثال یې د څخه مختلف ډیوایسونه کنیکټ کېږي د وای فای وایرلس نیټورک په واسطه، دا په نیټورکینګ کې کار کوي. مثال نیټورک مسله ده، په نیټورک لپاره خاص استعمالیږي، مثال د خپل وای فای د مثال وای فای په شکل کې نور ډیوایسونه له همدې څخه کنیکشن اخلي. ښه،
ام دې ترڅنګ هب دی، هب بیا چې خپله مثال کې بلنګ په واسطه مثال یو بل ډیوایسونه کنیکټ کیږي، د سره نښلول کیږي، چې دا هم د نتورک مسله ده، انټرنیټ مسله ده، انټرنیټ په واسطه. ښه، هم دې ترڅنګ سویچ ده، سویچ هم داسې د مثال ده، په یوه اداره کې مثال، په یو کلاس کې، په یو دفتر کې، هم دې په واسطه چې کړی شي یو نتورک جوړیږي، مثال په واسطه کیبلونو په واسطه سویچ سره مختلف ډیوایسونه چې دي، مثال کمپیوټر، پرنټر، دا کنیکټ کېدلی شي. همداسې راوټر چې دی، راوټر بیا مثال دا بیا هم دې په پرتله لږ لوړ دی، دې په واسطه مثال مکمل یو ګروپ، لکه مثال اداره کې زون ته نتورک دی، مثال یو اداره ده، په یو ښوونځي کې مثال کلاسونه دي، د اداره مثال ټولو کلاسونو سره کنیکټ کوي، مثال دوهم، دریم، څلورم، پنځم، دغه تر دولسم پورې، هم دغه ټول راوټر په واسطه مثال سره کنیکټ کیږي، اداره به هم کنیکټ وي، مثال اووم کلاس به هم کنیکټ وي، مثال دولسم کلاس به هم کنیکټ وي، پنځم کلاس به هم کنیکټ وي، داسې نور داسې نور. دا په خپلو منځو کې مثال چې د کوم موږ تاسو کنیکټ کوو یو بل کلاس، دا به نتورک په واسطه کیږي او راوټر په واسطه کیږي وبخي، او په یوه اداره کې مثال چې کوم ډیوایسونه کنیکټ کیږي سویچ په واسطه کیږي. خو دا مسله ستاسو نړیواله ده، د تاسو بیا د کمپیوټر ساینس پنځه مسله ده، دا به تاسو هلته زده کوئ. خو په خیر دومره لږ تاسو پوهوئ. دا خصو بریج دی، مثال بریج بیا دی پر استعمالیږي، چې مثال که هر کله تاسو اداره مثال له اووم کلاس سره کنیکټ کوئ، په مانځ کې فاصله واټن زیات ده، که بریج ولګول شي یا کوم سیګنل چې دی کوي کوي، مثال نیټ سپیډ ښه کیږي، دا له همدې لپاره استعمالیږي. نو خدای دې وکړي چې په همدې پوهېدلی یس. نو اوس مثال یوه مسله بله پاتې شوه، چې کمیونیکیشن ډیوایس ولې ورته ویل کیږي کنیکټنګ. هو موږ تاسو وپېژنده چې مثال یو کمپیوټر سره مثال موږ مختلف قسمه ډیوایسونه چې نښلوو، مثال تړوی هم دا خپله کنیکټنګ دی، مثال نښلول دي. کمیونیکیشن مثال په همدې اساس ورته ویل کیږي، چې هر کله تاسو مثال له کمپیوټر سره پرنټر ونښلوئ، د کومه مثال ډیټ چې تاسو پرنټ کوئ، مثال کوم تصویر چې تاسو پرنټ کوئ، مثال کوم کاغذ چې تاسو پرنټ کوئ، د خپل یو رابطه ده، یو اړیکه ده، مثال کمیونیکیشن ده. همداسې مثال موبایل له کمپیوټر سره تاسو ونښلوئ او سینډینګ ریسینډینګ کوئ، مثال له موبایل څخه هم تصویران مثال ډیټا لیږئ کمپیوټر ته، او کمپیوټر څخه هم ډیټا لیږئ مثال موبایل ته، د خپل یو کمیونیکیشن ده، یو ارتباط ده، یو اړیکه ده. او همداسې مثال له کیمرا سره مثال تاسو چې کله له کیمرې سره موبایل ونښلوئ، مثال وبخې کمپیوټر ونښلوئ، او کیمرې نه تاسو کوم تصویران تاسو په کیمرا ایستلي وي، هغه کمپیوټر ته مثال تاسو لیږدوئ، د خپل یو کمیونیکیشن او ارتباط ده. نو همدغې کوم د هارډویر پنځمه برخه چې ده، همدې ته باید کمیونیکیشن ډیوایس هم ویل شي، کنیکټنګ هم. خو بعضې خلک کې کنیکټنګ یا کمیونیکیشن ه دوړه چې ده سو ده وایي، مثال دواړه نمونه یاد کړئ، دا یوه غوره خبره ده. اکثره استادان مثال اکثره دوستان همدغه په کورسونو کې بهي تدریسي هم نه، نو نه پوهېږم چې دوی دا برخه ولې له پامه غورځولې ده. دا 100% مثال د هارډویر برخه ده، بده کې شک نشته، باید تدریس شي. مثال لکه سره کوم چې موږ تاسو د هارډویر تعریف کړی وو، چې د کمپیوټر ټوله هغه فزیکي برخه چې موږ تاسو ټچ کولای شو، مثال لیدلی شو، هماغه ته هارډویر ویل کیږي. نو دا خپله مثال همدا برخه لیدل کیږي، هم مثال لمس کیږي، ټچ کیږي، هم دا خپله یو کاپي هارډویر دی. تاسو ته موږ بشپړ ثبوت هم وښیو، ټول مثال کیبل چې دی ټچ کیږي هم لیدلی شي، لکه هېڅ شاک نشته د هارډویر دی، باید همدا برخه هم دوی تدریس کی. نو خدای دې وکړي تاسو ټول ګللي شاګردان په همدې موضوع پوهېدل یس. مثال کنیکټنګ ډیوایس مو په بشپړ ډول پېژندلی، مثال چاته کومه ستونزه او اندېښنه نه وي. نو له راتلونکي ویډیو لپاره د خدای په امان ټولو دوستانو ملګرو ته او ګللي شاګردانو ته، خو خدای مې سپارلی یاست.